बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 8 साइंस थे सरकारी स्कूल में किताब दे कल چې تاسو क्लास 8 साइंस په सरकारी स्कूल کې وای او یونټ نمبر 8 ته تاسو راشئ نو تاسو به دا ټاپک په نظر باندې راځي فزیکل کوانټیټیز وس دا ټاپک چې د دې باره کې تاسو تفصیل باندې وای په क्लास 9 کې خو क्लास 8 साइंस کې دا ټاپک څنګه ورکړل فزیکل کوانټیټیز د دې فزیکل اصل کې موږ مطلب دا اخلو چې کم یو څه سره زموږ واسطه راځي کم یو څه زموږ اینو کم یو څه زموږ ټچ کوو هغې ته موږ وایو فزیکل خو دلته کې دې مطلب چې دی لږ براډ دی لږ بل شکل کوانټیټیز موږ وایو مقدار مطلب دا دی لکه زه وایم چې 2 کیلو یا چې دی 2 میټره یا زه وایم چې 2 ګزه یا زه وایم چې 3 فوټه نو دې ته ویلی کېږي کوانټیټي یو زموږ سره کوالټي ده هغه د یو څیز خاصیت دی خو کوانټیټي موږ دې ته وایو چې د یو څیز مقدار خو د فزیکل کوانټیټیز مطلب دا دی داسې کوانټیټیز داسې یو مقدار د یو څیز مقدار د یو څیز اوږدوالی یا د یو څیز وزن یا موږ د ټمپریچر خبره وکړو چې پای کې د مقدار خبره راځي او هغه موږ ناف کوو هغه موږ میجر کوو یا موږ د هغې پیمایش کوو نو داسې قسمه کوانټیټیز ته داسې قسمه مقدار ته موږ څه وایو فزیکل کوانټیټیز The physical quantity definition shortcut کې دا ده چې quantities which can be measured یعنی هغه quantities چې هغه موږ میجر کولی شو هغه موږ ناف کولی شو نو هغې ته موږ وایو physical quantities لکه زه وایم یو کمره ده هغه 12 فوټه ده یا زه وایم یو کمره ده هغه 10 فوټه ده نو په دې خپل الفاظو کې چې ما دا 12 فوټه استعمال کو یا ما دا 10 فوټه استعمال کو نو دا 12 او فوټه 10 او فوټه نو اوس دا چې د موږ میجر کولی شو موږ ته پته لګي چې آیا د څیز لمبایي چې ده هغه دونه ده نو دا 12 فوټه څه شو د فزیکل کوانټیټي شوه بیا دا چې کمپیریزن اف سمثینګ ویت سم سټینډرډ از نون ایز میجرمنټ اوس یو څیز دی چې موږ وایو یو څیز موږ د مخکې نه ناف کړلی موږ وایو چې دا 3 فوټه دی یا 3 ګزه دی یا چې دی 3 میټره دی یو بل څیز دی هغه موږ ناف کوو او د هغې لمبایي پیمایش چې دی موږ ته نه دی معلوم او د مخکې یو څیز زموږ سره موجود دی د هغې پیمایش چې دی د هغې موږ ته پته ده فرض که زه ووایم یو څیز دی د هغې کوانټیټي چې ده هغه موږ ته معلومه ده زه وایم چې فرض که دا یو څیز دی دا 3 میټره دی ټیک شو نو دا څه شو دا سټینډرډ شو دا یو معیار یو څیز شو او زما سره کپړه ده یا چې دی یو لرګی دی یو تخته ده هغه زه ناپ کوم او هغه زه د دې سره کمپیر کوم زه دې له راوړم د دې سره یې زه کمپیر کړم نو دا ما څه چل وکړو دا ما میجرمنټ وکړو اوس دا حصه چې شوه دا زما سره سټینډرډ شوه د دې حصې میجرمنټ چې دی ما ته نه دی معلوم نو د دې ما موازنه وکړه د دې ما کمپیریزن وکړو د دې سټینډرډ سره نو دې ته ویلی کېږي میجرمنټ د میجرمنټ ډیفینیشن لږ ځکه ضروري دی چې کله تاسو فزیکل کوانټیټیز خبره کوئ نو موږ وایو چې هر هغه کوانټیټي چې هغه موږ میجر کولی شو نو هغې ته موږ فزیکل کوانټیټي وایو خو چې موږ میجر کوو میجر کول څه ته وایي نو هغې ډیفینیشن ما تاسو ته وکړو چې کله یو څیز تاسو کمپیر کوئ د یو څیز سټینډرډ سره چې د هغې پیمایش تاسو د مخکې نه معلومي نو دغې ته موږ وایو میجرمنټ لکه اوس ترمامیټر دی ترمامیټر باندې چې دی خپل سکیل وي هغه موږ ته دا وایي چې دا ټمپریچر دونه شو دا نه شو اوس زموږ جسم دی دې ټمپریچر موږ معلوموو نو د خپل جسم ټمپریچر فرض که موږ ته نه دی معلوم خو په موږ باندې تبه ده موږ باندې دردونه دي خو ډاکټر چې کله موږ ترمامیټر راکړي په خوله کې کېږو نو زموږ د جسم چې کوم ګرمایش دی هغه موږ کمپیر کړو نو ترمامیټر موږ ته دا ووایي ترمامیټر موږ ته دا ووایي چې ستا دا دونه چې دی ستا ټمپریچر دی دا کوم سکیل چې په دې باندې دا نښه چې چوته شي دا مرکز چې چوتېږي د کومې نښې پورې دا رسي نو دا اصل کې دا پیمایش دی او دا ټمپریچر زموږ سره څه شو نو دا زموږ سره فزیکل کوانټیټي شو بله دا خبره چې سټینډرډ with which things are compared is known as unit سټینډرډ with which خو د کله چې موږ د دې سټینډرډ سره بل څیز موږ کمپیر کوو نو دې ته موږ وایو یونټ یا موږ د دې لپاره چې دی موږ یونټ چې دی هغه موږ استعمالوو لکه فرض که زه ووایم 3 میټر نو دا میټر چې زموږ سره شو نو دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره یونټ شو اوس دا 3 راغی او بیا پکې میټر راغی چې کوی دلته کې دا 3 دی او دلته کې دا میټر دی نو دا خو زموږ سره یونټ شو خو دا 3 پکې زموږ سره څه شو نو چې کوی number with some unit is known as magnitude اوس دا 3 چې دی دا زموږ سره یو نمبر دی او دا m چې دی دا زموږ سره یونټ دی چې کوی صفا صفا د لیکم دا 3 چې دی دا زموږ سره نمبر دی او دا m چې ما ولیکو نو دا یونټ دی دا څه شو دا زموږ سره شو نمبر
او دا ام پکې زموږ سره شو دا ام چې دی دا زموږ سره شو یونټ نو فزیکل کوانټیټي چې کله تاسو وایي نو په دې کې یو ټکی راځي چې هغې ته ویل کېږي میګنیچیوډ باره کې دا خبره یاد ساتئ چې کله موږ یو نمبر ولیکو او د هغې سره موږ یو یونټ ولیکو نو د نمبر او د یونټ ته په جمع باندې ویل کېږي میګنیچیوډ نو فزیکل کوانټیټیز کې اول موږ فزیکل کوانټیټیز ډیفینیشن وکړو بیا موږ د میجرمنټ ډیفینیشن وکړو او د هغې نه علاوه تاسو ته وایي چې میګنیچیوډ چې دا څه ته وایي نو دا درې څیزونه د فزیکل کوانټیټیز کې دی ضرور یاد ساتئ unit of base unit are called base unit اوس زموږ سره کوم بیس یونټ چې دي اوس موږ وایو د هغې چې کوم یونټس دي د هغې ته چې دی موږ بیس یونټ چې دی هغه ته موږ وایو اوس بیس کوانټیټیز چې دي دا یاد ساتئ فزیکل کوانټیټي چې دی موږ دوو حصو ته چې دی موږ تقسیموو باقي یوه حصه چې دی هغې ته موږ بیس کوانټیټیز وایو بیس کوانټیټیز بنیادي کوانټیټیز دي چې دا په روزمره ژوند کې زموږ سره ډېره زیاته واسطه راځي او دا چې دی موږ میجر کوو په مختلف سټینډرډ سره نو تاسو ته وایم ستاسو ذهن ته به خبره چې دی هغه راشي خو یاد ساتئ کوم بیس کوانټیټیز چې دي نو هغه زموږ سره څو دي هغه اووه دي اول ما کوانټیټي لیکله بیا چې کله هغه میجر کوو د هغې یونټ ما لیکلی او بیا د هغه یونټ دا سمبل چې دا ما لیکلی سمبل موږ دې لپاره لیکو شارټکټ لپاره چې موږ ته پته لګي او دا سمبل چې دي دا به MCQs کې په ټرو فالس وغیره دي کې چې دی راځي خو دا یاد ساتئ دا کوانټیټي چې کوم دي دا اووه دي دا بیسک دي دې سره زموږ واسطه راځي بیا دا یونټس دي او دا سمبل اولنۍ کوانټیټي زموږ سره دا لینث موږ وایو د یو څیز اوږدوالی ټیک شو د دې مختلف قسم یونټ چې دی موږ سره کېدی شي خو کوم کم یونټس استعمالو موږ چې دی میټر استعمالو د دې نه علاوه موږ سینټي میټر استعمالو وغیره وغیره خو سټینډرډ یونټ چې کوم موږ زیاتره استعمالو نو هغه زموږ سره دی میټر او ام موږ ظاهرو په ام باندې نو لینث څه شو یو څیز اوږدوالی چې دی موږ معلوموو لکه تاسو کپړه والی درځي چې کله تاسو لاړ شئ هغه چې دی ستاسو میجرمنټ کې په فیته باندې دغه فیته چې د سره کم یو ده دا یو سټینډرډ څیز دی تاسو د خپلې کپړې چې دی دا سره چې دی کمپیر کوئ نو دا څه شو دا میجرمنټ شو خو هغه چې کله په لینک کې په ګزونو کې دغه حساب چې کله تاسو راولي نو هغه بیا زموږ سره څه ده هغه فزیکل کوانټیټي بیا زموږ سره ماس دی د ماس یونټ چې دی زموږ سره کیلوګرام دی کیلوګرام موږ ظاهرو په kg باندې اوس ماس څه دی یو څیز وزن چې دی موږ معلوموو لکه زه وایم چې ما 3 کیلو چینی راځویم چې یا ما دړۍ چینی راکړم دا دړۍ او د 3 کیلو چې زویم نو دا زموږ سره څه دی دا زموږ سره چې دی دا بیس کوانټیټي ده بیا ټایم دی ټایم چې دی هغه هم موږ میجر کوو د دې یونټ زموږ سره سیکنډ دی او سیکنډ موږ ظاهرو په اس باندې بیا زموږ سره ټمپریچر دی د ټمپریچر یونټ زموږ سره کیلوین دی او د کیلوین سمبل چې زموږ سره دی هغه کې دی ټمپریچر چې دی تاسو ته پته ده هغه موږ چې دی میجر کوو بیا زموږ سره الکتریک کرنټ دی الکتریک کرنټ د میجر کولو لپاره یو ډیوایس استعمالیږي یا چې دا موږ میجر کوو نو هغې ته امیټر وایي خو دا د دې کوم یونټ چې دی د الکتریک کرنټ هغه ډیوایس کې چې کوم موږ له راکوي نو هغه موږ کرنټ موږ په امپیر کې چې دی موږ له راکوي او دا موږ ظاهرو په ای باندې بیا زموږ سره انټینسټي اف لایټ دی نو انټینسټي اف لایټ چې دی نو د دې یونټ زموږ سره دی کینډلا چې شی دی کینډلا داسې یو څیز دی چې په هغې باندې موږ ویژوال لایټ چې دی موږ میجر کوو کوم لایټ سورسز چې دي که هغه بلب دی که ټیوب لایټ دی نو دا چې کله موږ میجر کوو نو هغې لپاره چې موږ کوم یونټ استعمالوو نو هغې ته موږ وایو کینډلا او دا موږ ظاهرو په سی وي باندې بیا زموږ سره بل یونټ کوانټیټي ده چې هغه ته موږ اماونټ اف سبسټانس وایو او اماونټ اف سبسټانس چې دی د دې یونټ زموږ سره دی مول او مول موږ ظاهرو په MOL باندې دې ته سیکړي کوم یونټ چې دی هغه دی MOLE او کوم سمبل چې دی هغه زموږ سره دی صرف او صرف MOL نو دا زموږ سره دي بیس کوانټیټیز دا په زموږ روزمره ژوند کې چې دی موږ ته مخې ته راځي کوانټیټیز یونټس بیا د دې سمبل خو چې کله تاسو فزیکل کوانټیټیز وایي د دې سره سره به تاسو ته په کلاس 9 کې یا په کلاس 8 کې تاسو ته راځي SI یونټس اوس دا اس چې دی دلته کې دې ته موږ وایو سیسټم او دا آی چې دی دا انټرنیشنل چې کله موږ انټرنیشنل وایو مطلب دا زموږ د ملک نه بهر کله موږ خپل ملک نه بهر خبر کوو نو دې ته موږ وایو انټرنیشنل او اس آی زموږ سره سره سیسټم انټرنیشنل یونټس د دې اسان اگزامپل تاسو درکوم لکه موږ په پښتو کې چرګې ته چرګ وایو انګریزان به د هند وایي ټیک شو پنجابیان چې د مرغۍ وایي څه کوم چې اردو سپیکینګ والا دي چینا والا به یو څه وایي جاپان والا بل څه بل څه وایي نو دغه شان د ساینټیفیک ریسرچ لپاره په ساینس کې د ریسرچ لپاره د کوانټیټیز وغیره دا به استعمالیدو خو د دې نومونه به په مختلف ملکونو کې ډیفرنٹ طریقې سره چې دی هغه استعمالیدو نو بیا خلک کېناستو خلکو دا فیصله وکړه
چې مونږ د یو کمیټي جوړ کړو او دا کم بیس کوانټیټي چې دي دا مونږ چې دی د دې میجرمنټ لپاره چې دی مونږ داسې یونټس چې مونږ استعمال کوو داسې کوانټیټیز مونږ استعمال کوو چې دا په ټولو دنیا کې په ټولو ملکونو کې یو شان استعمالیږي چې کله مونږ ساينټیفیک ریسرچ ایکسچینج مونږ د یو بل سره کوو د پیدې لپاره د خلکو د پیدې لپاره چې په هغې کې بیا مونږ ته د دې یونټس په باره کې کنفیوژن نه وي. د دې لپاره یو کمیټي جوړه شوه او هغې له دغې تنظیم له چې دی یو نوم ورکړو هغې ته یې وایي سیسټم انټرنیشنل. That's how the International Committee agreed on units which is called SI units. International Committee دا خبره وکړه چې موږ به د یونټس د لپاره چې دی موږ یو سیسټم جوړ کړو. هغه سیسټم چې دی په دنیا کې یو شان چلیږي ټول خلک به په دې باندې پوهېږي مختلف ژبو والا به په دې باندې پوهېږي نو هغې له څه نوم ورکړو هغې له نوم ورکړو سیسټم انټرنیشنل یونټس. سیسټم انټرنیشنل یونټ په شارټکټ کې موږ ظاهرو نو هغه موږ په SI باندې چې دی موږ ډینوټ کوو او scientists use it for exchange of scientific researches and information with the world community using daily life. د انفارمیشن د تبادلې لپاره د ساينټیفیک ریسرچ کوم چې په جرنل وغیره دي کې شایع کېږي د هغې لپاره د یونټس د یو شانوالي لپاره د اسانتیا د پیدا کولو لپاره دې سیسټم انټرنیشنل دا کار وکړو چې دې یونټ چې دی ټول دنیا ته دا وو چې دا یونټ چې دی د موږ یو شان استعمالو صرف د دې لپاره چې موږ ته په دې کې اسانتیا وي. نو کلاس 8 کوم ساينس چې تاسو وایي یونټ نمبر 8 نو باقي فزیکل کوانټیټیز په طریقه باندې ورکړلي. امید کوم چې تاسو مشکلات نه وي تفصیلا به ان شاء الله تاسو کلاس 9 بیس کې تاسو وایي که په دې کې بیا هم څه کنفیوژن وي نو تاسو نو د کمنټ کې ضرور ویل شي. تھینک یو ډیر مننه.